الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بدي مبارك كتاب مشكات المصابيح پدی کی زمونږ د درسونو دا مبارکه کړی روانه وه، او د جمعې د منځه مسایل پکې مونږ شروع کړي وو، د طهارت مسلې او بیا د منځه مسایل، او د منځه په مسایلو کې اکثر مسایل بیان شوي دي. په د منځه په مسایلو کې مونږ د جمعې د منځه مسایل بیانول، او دا د جمعې د منځه په مسایلو کې شپږم نشست دی، اکثر مسایل بیان شوي دي. په تیر شوي درس کې مونږ یو باب شروع کړی و، باب الخطبة والصلاة، د جمعې د خطبې مسایل او د منځه مسایل. نو دغه باب کې من ډیر حدیثونه ویلو، لږ پاتې دي، دا حدیثونه به پوره کوو ان شاء الله، او دې سره به د جمعې د منځه مسایل پوره شي، او بیا په هغې پسې باب دی، باب صلاة الخوف، د یېرې په وخت کې مونځ د هغې څه طریقه ده. نو که وخت وو بیا به بعض مسلې د صلاة الخوف بیان او د یېرې مونځ. د جمعې د منځه باره کې چې کوم حدیثونه بیانېدو، په هغې کې آخرنی حدیث دا بیان شوی و، د جابر رضی الله عنه، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه د خطبې په دوران کې، اذا جاء احدکم یوم الجمعة والامام یخطب، تاسو کې چې یو سړی راشي د جمعې منزله او امام خطبه کوي، فليركع ركعتين ندركات ديوكي وليتجوز فيهما، او ندركات دي مختصروكي. بدي ما يدرس ختم شيء. نو مونږ چې لته دا مسله ثابته شو چې د خطبې په دوران کې هم تحية المسجد بکې، د دې جمعات حق دی. بعضو خلکو دا عادت دی چې د حدیثونو یو بل په جنگ ورولي، لکه تا ته به دا وي ګوره، نن وي پیغمبر وي چې د جمعې خطبې ته غوږ کېږده، او ملګري ته به دام نه وایي چې غلی شه، نو څنګه پکې ته به دوه رکاته کې؟ نو جواب د هغې دا دی، وایي کوم پیغمبر چې ویلي دي چې جمعې خطبې ته غوږ کېږده، هم هغه پیغمبر دا خبره کړې ده چې دا دوه رکاته به پکې کوي. اوس خبره ختمه شوه. یعنې یو سړی د الله نه او د الله د پیغمبر نه مخکې کېږي، نه څنګه اولي کېد، څنګه اولي ځان سره به جیب کې. کوم پیغمبر چې دا ویلي چې د جمعې خطبه اورېده لازم دي چې کله ولره شي، هم هغه پیغمبر دا ویلي دي چې دوه رکاته به کې کله چې ته راشي، اگر که امام خطبه کې. بس خبره ختمه شوه. زما استاد پکې څه کاري چې ګوتې پکې وو؟ مونږ خو به دومره خبره منو، او دومره به یو خبر باندې عمل کوو، څومره چې راته الله ویلي الله پیغمبر ویلي، اوس د الله پیغمبر چې کومه خبره کړې ده، موږ په هغې عمل کوو. لکه بس څه کوي چې کله ورته ته ووایې په امام پسې به شاته سوره فاتحه ویې، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قول دی، او د هغه فتوا ده، او د هغه امر دی. نو دی به تا ته ووایي، نو الله خو وایي چې تلاوت ته غوږ کېږدی. الله څه وایي؟ تلاوت ته غوږ کېږدی. اوس ګوره، یعنی د پیغمبر په خبرو کې د الله په خبرو کې ټکراو پیدا کوي. وایه کوم پیغمبر باندې چې د آیت نازل شوی و، هغه ډېر ښه پوهېدو که ته ښه پوهېږي؟ وایي هغه ښه پوهېدو. نو چې هغه ښه پوهېدو، هم هغه پیغمبر ویلي دي، وایي په امام پسې به شاته سوره فاتحه وایې. خبره ختمه شو. دا په زوره دا خبرې یو بل را اچول، د قرآن او حدیث، دا د اهل بدعو کار دی. چا په زړه کې چې زنګ وي او بیماري، هغه دا کارونه کوي. نه پیغمبر خدا وی، نه نو نه صحیح شو، مکه پیغمبر دا خبره کړې. زما استا کار دی خبره منل، سمعنا و اطعنا، بس خبره ختمه شو. او دې کې صحیح اشکال دی، ښه واضحه
خوازيها حديث تي چه كل امام خطبه كي و تراشي نصبه كي تحيط المسجد بكي بس خبر ختمشو تحيط المسجد كوا گوره چه امام خطبه كي او ترالي تحيط المسجد بكي نو عام حالاتو كي خوبه كي و كي او ما دي مسئله تي اشاره کرده و جلز همگا پختانه پدی مسئله كي اكثر ناپوه دي ربشي جمعات تو دقشان بكي نیق موگه بکی نیلے کہ پاس یہ دورکات ہوگی جمعات حق یہ جمعات حق دے یہ دورکات منزو کا نو دے برک اشارش با جمعات کے بکی نی نو خطبی پا دوران کی بم دورکات کی اگر کہ امام خطبہ کی او وضاحتی پا ترشیو درس کی مسا نسشی ہو دا گئی نبادی حدیث روڑے دے وعن ابی حریرہ رضی اللہ عن ابی حریرہ رضی اللہ عنوی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا من ادرك ركعه من الصلاه مع الامام فقد ادرك الصلاه چاچی د امام سره د منځ یو رکعت راګیر کو نو د مونږ راګیر کو ټول مونږ راګیر کو متفق عليه دا حدیث صحیح بخاری سی مسلم کړي ده حدیث خو عام دی دیگه خود جمعه ده منزل مسئله نیشتی دیگه خود صرف ده دیگه چه ده امام سر یو رکعت را گیر کو ده موز را گیر کو ثابت اولتی سغواری نو ثابت اولتی ده غواری وی که ده امام سر ده جمعه یو رکعت را گیر کو نو ده جمعه موز دی را گیر کو ده تی ثابت اول واری او بس پوشه چی یو رکاتی ہوئی مطلب دا چی دا یو رکات نا دی کم را گیر کو جمعی مونز دی رالان دی نکو اس با دماغ سبخینی مونز کے با دیو روایت را روان دی انشاءاللہ اگر که با دیو روایت دیر دی خودلتا مؤلف یا مصنف یو را وڑے مسئلہ دا شوا دا جمعی منز کے کم سے کم یو رکات برا گیرے چی تا دا مونز را گیر کی یو سڑی دا جمعات تراغے پا دویم رکات کی شامل شو رکوی را گیر کل دا رکات را گیر کو چی رکات را لاندکو دا مونز را لاندکو صحیح شو جمع مونزیو شو یو سڑی را گیر جمع منزل او دا جمهور العلماء قول دے او دلائلون پا دی باندی دی یو سڑی را گیر جمع منزل او پا دویم رکات کی اخیرنی سجدی او تشہود را لاندے کو ماسم خیل ماسبخین منز بکی ماسبخین منز بکی بیا لیکن چی دن رکات تلی دے یو رکات بکیم را گیر نکو کم سے کم دا منزر را گیر ورد پار سپا کارو یو رکات را گیر ورد پکارو او دا یو رکات را گیر نکو نو دا حدیث دل تحدید پار روڑے ہیں الفصل الثاني كحديث عن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر وي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدو خطبه كولي خطبو مكسر مسائل ترشي سو خطبه بوي دوا كدري دوا نزوم بملكونو كي سو كي دری ایلی نوم بدل کرده ایتی سوی تقریر نوم بدلولو سر خو مسئلہ نبدلی زورت ولی راگ دی بدعات تا دا چیل خطبین امک کی خلق را جمعشی و دیو تا پختو کی تقریرو نکی و دا کی دی بدعات تا زورت پا دی راگ ولی و خطبه در بینه علاوه بله جبه کنه کیگی نو منگ بگره شه پختو تقریر کهو منگ بگی ده پختو تقریر کهو ول پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم عبدالله ابن عمر وی آغا با دو خطبه کهو لی و دقی دی کان رسول اللہ صلی اللہ علیه وسلم یخطب خطبه تین دو خطبه وی آغا کان یجلسو اذا کلچه با منبر توقتو اذا صعد المنبر نو کی بناستو حتی یفروغ تردیج بفارغ شو اراه المؤذن
مطلب مؤذن چې وکړه فارغ شو یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې باول راغی ناول کار وسه کو منبر ته بوخه ته په منبر به کې نزل دیو مسله نه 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 دلته فایده من مسله ده کور نه راووتو په منبر کېنس ډایرک سنت یې ونه کړو سنت څه شو نیشتي که سنت نیشتي جمعې د منځې نه مخکې سنت نیشتي وی کله چې یوه منبر ته وختو کې به ناستو او مؤذن به ځان شروع کړو که سنت وی خو مخکې به سنت کړی یا به بیبیانو کم سے کم ویلی وی چې کور کې به سنت وکړو بیا به ووتو خو نه د کور په باره کې سره غلی دی او نه د جومات په باره کې سره غلی دی مؤذن د اذان نه د فارغ کېدو پورې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناست و ثم یقوم فیخطب بیا به پاسېدو خطبه به یې شروع کړه بیا به کېناستو ثم یجلس ولا یتکلم خبرې به یې نه کولې ثم يقوم فيخطب بیا به پاسېدو بیا به یې خطبه وکړه یعنی د دوو خطبو په منځ کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم کېناستو یو دا مسله ثابته شوه یو دا چې خطبه به یې په ولاړه کوله ځکه چې ثم یجلس بیا به کېناست او د دوو خطبو په دې منځ کې دا ناسته د دې دپاره ده یو دا خطیب دمه شي او بل دا خلک هم راتازه شي دا خلک څه شي راتازه شي ها وایي دغه ټیم کې به یې خبرې نه کولې دنیاوي خبرې به یې نه کولې ذکر اوسکار کولی شي دعاګانې هم غوښتی شي یو سړی مخکې موږ سره مسله تېره شوه که نه چې جمعې په ورځ کې هغه کم وخت دی چې دعا پکې قبلېږي موږ دې کې ډېر اقوال دي خو مشهور سو دي دعا کم کم چې امام راشي او د منځ نه د فارغ کېدو پورې او دویم مازدیګر منځ نه بعد د ماښام نور ډوبېدو پورې نو اوس کې سړی دغه وخت نه فایده اخلي د امام چې راشي نو د خطبې په دوران کې خو دعاګاهې نشي غوښتی که نه غوښتی شي نشي چې دی پکې ځان له لاس اوچت کېولېږي نو دا موقع شتي چې کله خطیب کېني که ځان له خطیب دعا وغوښته یا دا کمی چې اوري دی او دعا دوه ووایي هېڅ خبره نه ده په دې کې څه حرج نشتی خدای چې دنیاوي خبرې به یې نه کولې د حدیث امام ابو داود راوړی سردن دا حدیث کمزوره ده خو دا مسلې د نورو حدیثونو نه ثابتې دي چې پهکې بعض موږ سره تېر شوي دي او بعض را روان دي وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عن عبد الله بن مسعود وهي كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا استوى على المنبر پیغمبر صلى الله عليه وسلم چې وکړه په منبر باندې کېناستو یا په منبر باندې به برابر شو وبدرید استقبلناه بوجوهنا نو موږ خپل مخونه پیغمبر ته مخامخ کړو دا حدیث امام ترمذی راوړی او بیا امام ترمذی وایي دا حدیث موږ نه پیژنو مگر الا من حدیث محمد بن الفضل په دغې سره پیژنو محمد بن الفضل په حدیث سره وهو ضعیف او هغه کمزوری دی حدیثونه به تیریدو خو د نورو حدیثونو نه دا مسله ثابتي صحابه کرام به خپل مخونه چا ته مخامخ کړي وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اگر که د قبلې نه پکې مخ واوړي څنګه لکه دا ملګري چې ناست دي جمعې خطبې له ته رالی امام ته مخ کا امام ته مخ کا دې سره یو خو امام هم توجه به خلکو ته او د خلکو هم توجه چاته امام ته نو اوس بس به ویني د جمعې په ورځ د جمعې خطبه به روانوي دی به ځان هغه ګوټ کې ځان له شاته ناسي کم طرف ته مخ دی کم طرف ته خپې دي هېڅ پته ورته نشته خو بس نه راغلی جمعې منزله یې نو د جمعې د منزل یو خاصیت دا دی چې ته خطبه ورې تازه شي د ایمان دې تازه شي سبحان الله ګوره د شریعت زموږ څومره خیال ساتي او زموږ د ایمانونو په دې یو هفته کې ولې د جمعې دا خطبه ده او د دې د مونځ دی د دې دپاره چې د ایمانونه څه شي راتازه شي یو هفته پوره تېره شوه تا نصیحت وانه اورېدو یو هفته پوره تېره شوه تا وعظ وانه اورېدو تاسې تقریر وانه اورېدو نو اوس تا ته وایي راشه
راشه وي تقرير ووره راشه نصيحت ووره راشه وسو خبر د الله د الله د پیغمبر ووره نو دي سره ته چارج شي رواني وسو رزي دا بستا بیا دي سي تیری شي چې ایمان بدي برابري نو موږ به مخ کو صحابه کرام وي موږ به خپل مخونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته برابر کړو یعنی هغه ته به م کتو او هغه ته به م توجه وه توجه د انسان یو خبرې ته هلی چې کله هغه طرف ته ګوري نو کتم په دوه قسمه بیا ګورئ کتم شئ په دوه قسمه یو کته د توجه یعنی یو سړی یو عالم ته ګوري خبره یې ذهن کې کینی لګیا یو بس صرف خلی دی سی نیولی دا مخی نیولی نو غریب خبرو منده چی دی مشرق کی دی او کده مغرب کی دی بس دک مخی دی سی نیولی دی نو دا کته نی دی مراد امام و خطیب تا آغا کته یو علیم تا استاز تا شیخ تا چه غیس رسته توجه آغا طرف تایی نو دا صحابه کرام و طریقه و الفصل الثالث كي حديثة عن جابر بن سمرة رضي الله عنه جابر بن سمرة وي كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب قائما پیغمبر صلى الله عليه وسلم بولار خطبه كولا نا بولار ودي چرا خلق وتا گوري دي خطيب تا وخطيب گوري خلقو تا هلی دو پر بولار بانده خطبه بل پا ولالا بانده خطبه خطیب و سرویخی جذبه کی کم دا مقررین چیم پا ولالا دا تقریرونه که دا دیر جذباتی اکثر دا دی پنجاب دا مقررین چی او مولیان دوی تقریرونه پا ولالا که نو دوم رو جذباتی تقریرونه که دا سم و تا ویخی ولالا چی خو ویخ تی پا ولالا دا که دیشی او کم چی پناست بانی تقریر کئی نو دے کی دیشی جذبکی او کی دیشی لیکن جو غاسم ڈڑا لگوالی دا خبارا مناست نو کل دیشی چی چی سستی پی زورا ورش چی پا ولاد اینو بے پی سستی نرائی زکی چلتا ولاد تا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با خطبہ پا ولاد کولا ثم یجلس بیا با کیناستو ثم یقوم بیا با پاسدو فیختبو قائم بیا با ولاد خطبہ کولا سوی گورا سمورا رضی اللہ عنہ دادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرے صحابی لے وی فمن نبعکا انہو کان یخطب جالسا فقد کذب چی چادر تدوی چی پیغمبر پناست خطبہ کرے دا نو یقینا ددروغوی فقد واللہ صلیت معہو اکثر من الفی صلاة ما گورا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوزر نزیت منزن کرے دی صحیح مسلم کی دا حدیث تھی دو سر منزون سب دا جمعینو گرہ بیا قصدی روگ دی مطلب یعنی عام منزون ما دا دو سر نزیاد کری دی بھائی کی دا جمعی منزون مراگلی دی آگا دا جمعی پا منزون کی ما پیغمبر پخپر استرگوی لی دلے دی چی خطبے سن کری دا خطبے پا ولاد کری دا دا گئی نباد حدیث تھی وعن کعب بن عجرہ کعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ بارک رزی أنه دخل المسجد أغا جمات تورننوتو وعبد الرحمن ابن أم الحكم يخطب قاعدا عبد الرحمن ابن أم الحكم ليالي خطبه بناستك ولا أو دا عبد الرحمن ابن أم الحكم جيدا معاوية رضي الله عنه أمير كده وبكوفة باندي كوفي أميره ده نو دیوس دیگه دی پا وقت که با دی امراو دی خلافاو دی مشرانو دوی با تقریرونم کول دوی با خدبیم کولی دوی با منزولم کول زکر چی خلق دی دین سر اشناو با دین بندی با اکثر خلق پویدو وست خطول مسئله صرف چا تاواله دا مولیانو تاواله دا او خبری با بسیم کول مسئله طول اواله مولیانو تا دا خبری با بسیم کول پلاری مرشی جنازه ولم نیشی کوله یو سری پلار مرشی جنازه نیشی کوله خزی مرشی جنازه نیشی کوله پلار مرشی ده بلنبه سنگ ده پدو دریشت رور مرشو زوی مرشو لنبه ولم نیشی
دلیل لے پدی بانی چی جہالت دیری یو دا خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیشنگوئی دا چی قیمت تا بنیج دی سا دیر شی جہل با دیر شی او علم با اوچت کڑی شی پا علماء پا ختم دو سر علماء کمی گی او جاہلان دیری گی عبد الرحمن ابن ام الحکم چی دے امیرو دا کمزی دا کوفی معاوية رضي الله عنه امير كده اخطب بناس تكولو كعب بن عجر رضي الله عنه ورننوات وانظروا الى هذا الخبيث جسن ورننوات ويدي خبيث تقولي يخطب قائدا دي بناس تخطبه كي وقد قال الله ولا داوي واذا رأوا تجارة او لهوا انفضوا اليها وتركوك قائما الحديث من مسلم روليه هذه آياتنا استدلال كوغورا كعب بن عجرة بغير هذه آياتنا أغب أخبال البيغمبر صلى الله عليه وسلم لدلال ودي آيات كيغورا دادي كالجي البيغمبر صلى الله عليه وسلم دي جمعي خطبة كولا ودي شامنا تجارتي قافلة رالا أو باس خلق باس يدو سب زلالو التجارتي قافلة بس يلالو اللوي وتركوك قائما أو تي بريخ ودي سر بريخ ودي ولال دي ديزن كعب استدلالو کو چھو گورا پیغمبر با پولان خطبہ کولا دے ناس تری جائے دا خطبے کئی نو خطبہ دا با پولان باندے کئی وعن عمار ابن رویبہ رضی اللہ عن عمار رضی اللہ عن بارک رزی انہو رأى بشر ابن مروان على المنبر رافعا یدیه عمارة راغي خطبيلة نو بشر بن مروان لا سنو چت کرو پا دي منبر باندي ادوانا لا سنو چت کرو نو دي عمارة چه وردو قبح الله هاتين اليدين اللہ دي حلاك ادوانا لا سنة لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يزيد على ان يقول بيده هكذا وأشار بإصبعه المسبحة ده حديث من مسلم رواه الله دي ودوانا لا سنة سكي حلاك تيكي ما پیغمبر صلى الله عليه وسلم لدل لأغا وبدي قوتا باندي إشارة كولا خطبه بدوران كي ويدي قوتا باندي إشارة كالمسبح المسبح التسبيح ده قوتا چي ده وزدي كده علماء اختلاف ته چي ده بشر ده لا سنة سنگو چد کرو چي ده پردو كو نو یو قول داری چی بیشر تقریر کوو پا تقریر که دا لسونه دا سی وحال نو عماره پی ردو کو چی لکه باز تسولی داری باز مقررین کن با دقی لسونه کتا زیو برا زیو دا سیو دی سیو دا با دقی طول تقریر که داگه چل که ویدی بیشر دا چل کوو نو عماره وی چی گورد دا طریقه دا پیغمبر خود دا طریقه ناو خود دا قول کمزوره دا قول سرے کمزور ہے صحیح خبر دارے چی بشر ابن مروان دا خطبے پا دوران کی دعا غختنو لسون ادوانو چد کریو دیسی دعای غختا نو آغب پی ردو کو وی پیغمبر چی با دعا غختا دا خطبے پا دوران کی دا گوتا بیو چد کریو یو حدیث کو سرخوا واضح الفاظ رازی چی پیغمبر با دعا پا ٹیم کی دا گوتا ریسی چد کریو و مطلب داشی چی بشر باندی را کم رد چی کی گی ندائی دید اللہ سنے کی گی جاگہ دا خطبی پا دوران کی لاسون ہوا حل رد پر دیسے کی دعا سر لاسون ہو چت کریو نو دی حدیث نے سو مسئلے ثابتی شو یو مسئلہ دا دا خطبی پا دوران کی با چکل دعا کی گی دا خطبی پا دوران کی نو نبا خطیب دا اگر دعا سر لسنو چتی او نبا اوری دنکو چتی دا حدیث دن سر یاد کئی کنه دا پا صحیح مسلم کی رہے بیرش بازوی دلیل پی سر دلیل وارا دا صحیح مسلم حدیث دی خطیب لسنی شو چتا اولی دعا کن اوری دنکو سنگو چتی وسیو خطیب دے خطبے پا دوران کی دعا گواری یا پا آخر کی دعا گواری بس دعا دیو گواری کہ اشارہ کول غاڑی نو پا سبا کئی پا گواتا کم چی دعا اوری ابا صرف آمین وی
زمون داخل وسلم لا سنة وشتكي دلته ما دلته ختيمان الحمد لله لا سنة نوشتي خدوز لا دوشي وشتي دا تريكا دا نرسي سرف دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نا استسقا كي ثابت چي كلا دا باران دعا بي غختا دا باران دا پارا نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بم لا سنة وشتول صحابه کرام بم لا سنة وشتول صرف دا باران دا پارا گوره خواه چی کل خطیب دا باران دا پارا دعا واری نو بیا لسونو چه تولیشی او ریدون که بم لسونو چه تایی دین بغیر نه یو سره بوی چی ولی دعا دنو خو لسونو سره چه تکڑی کم کو پریو کو جواب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا دیر دعاگانی ثابت تی چی لسونو سره ندیو چه تکڑی منگ بم اقا دعاگانی کو لسونو بناو چه تاو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با جمعات تنه نواتو ذکر و دعا بے کولے کنے کولے بے کنے حجو سو سڑے جمعات سر و لڑے اللہم افتح لی ابواب رحمتک سیکی کے غلط کی بولی غلط کی لسونے وچت کری نوری لسونے وچت اول ناروا دیس پیغمبر نے دیو چت کری کلے جیو سرے دے قضائے حاجت نفارقی شے روزی دے بیت الخلال نو سب ہوئی غفرانک غفرانک سمانا دے یا اللہ زمان گناہونا ماف کا تسولی رو رو کی غفرانک سمانا غفرانک یا اللہ گناہونا را توبا او جو سرے باتروم سوالا اللہ سنو جد کری سیدہ کی غلط ہے اولی غلط ہے اللہ سنو خوشت کرن اولی دعا ندا دعا دکھو پیغمبر ندیو جد کری دلشان دا خطبی پا دوران کی دعا کوا دعا ندا چا منا کڑا بولی لا سنو سر موجود او دقش اند تعزیت او دل اسنیوی مسئله ده وی وابیان دعاگانی نمانی نا وی دعاگانی منی خوچی کمزی که پیغمبر دعا گوختلی و لاسی نیوچت کری آلتا با دعا گواری لاس منو جاتی او چی کمزی که دعا کری و لاسی وچت کری آلتا دعا گواری و لاسو جاتا او عام اوقات چی کم دیستا مرزی ده کلاسو جاتی او کنو جاتی او چطول بگی گواری دی خوچی کمزی که ده پیغمبر ندعا ثابتی او لاسی و سر نیو چت کری آلتا بیا منگم لاس نو چتاو او سر او یارو دا دعا سر دلاسو چتاو سر دعا گانی خی قبلی گی او دا نو اتوا پیغمبر ولی بدی خبر نپوی دسو تلی پیغمبر نمخی کی گی تشتورو تزمہ دا نسیت تیدی قرآن و حدیث پر مقابلہ کی دا عقل میں استعمال ہوئی عقل استعمال کی دا پارا چی پا قرآن و حدیث من دی پوشی پا مقابل کی میں استعمال ہوئی نا وسیو سڑے ہوئی دا منزل بعد اجتماعی دعا گواری نو سمرا خیر دے پکی مولی سے مخ رو گرزے ہوئی جی اللہ طول قومو بخا او طول پی امین ہوئی پا دی کسی دی نو بس ایشو زبدنن نیو شپگم موس بکی جوڑ کم یولس بجی بازان کی گی رازا سی چل لے خو یولسم شپگم موس بکی کوم اللہ تزان نیج دے کوم سی کوپر میو کوم سبال ترى پاس تبقى هو منز ولا غو بل او بل بوي چې رمضان د میاشت ده یو مشروع جی دي کنه من به یو نیم میاشت نشو دی کاله څومره بنی شو یو نیم او ته پیرد کو نو زبر ته جواب کوم چې کو پر یو کو روزی ډیر کړي عبادت ډیر کو کدا قسم خبر دی شروع کړي به دین دی ټول دړي وړي کو د پیغمبر ولې راغلی تا پیغمبر را غلم دیده پاره دی چی منگ او گورو اگت چی اگت سنگی عبادت کڑی چاک کشانو دادنه چی رزان دیشی چی شریعت ارچال اجازت ور کڑی و چی استاز رکی سرازی اگت بیانوا او اگت کوا نو بیا خوب بس دا دین با طول دڑی وڑیش یو ببکی یو سکی او بل ببکی بل سکی نو اجتماعی دعا کیوی سن ابل زیو مولا تقریر موریدو اجتماعی دعا گانو گو نوزده تدیسی ہوئے ده سهر ده سنت چی دی سهر منزل چی مگرشو مخی دی سنت کیو که نکو خانو سوک یوزی که ولاری کئی سوک بزی که ولاری سوک سم خیال لی چی دی سهر منزل دی سوکو در روان سهر موزی کم دینن جمعی سر با ده سنتو اجتماعی موز باوکو سم خیال لی هر یو جدا ولار لزان لی داگی نے خدا نہیں چھپو امام پسی شاہ تودری کی خلق کلے ٹولی ہو شہی ہو کی سم کہہ لے اجتماعی بولے بولی کرتا ہے پیغمبر نہ رکھڑے اندک کشم ہوئے دا اجتماعی دعا پیغمبر نہ رکھڑے
ورسیده بگنه و دا بس خبر یادوی دیر اهم دی خصوصا تا تا بخلق وی لکه دا مسئله دیری رای زمون دا پختانه دا خبری دیری که ننو دعا و ننو دعا و لاسی اوچد کن تبوری دا سیوان خطه ننو اجتماعی دعا و نجو دا دا خبری و سر یادی که چی دیسی نده چی دا هرچ اخپل مرزی دا سب دین که کی کواو سوک به منا کی نه ندیسی خونه دا بلا مسئله دی حدیث ده ثابت شو ده مخکی منگا بیان کری ده چی ده گوته و چه تول ده تسبیح ده و ده تشهود ده و ده مسواک ده ده پا دعا کی مستحب طریقه ده او ده دیدی سمطب ده لکه تا چی دوله سونه و چهت کری او پا دی من عرب پویگی زمانگا اکثر و خلکو ده مسئله معلومه نده او یه مولیان و تا بیان کری نده فدي عرب دي الخبوية تاسوب دي عرب دي دي اسمين كيري سيب فلارم رواني سبحان الله لا إله إلا الله أستغفر الله أستغفر الله دا قوتة بدي سي نولي دا قوتة ولي نولي سما تبدأ دي قوتة دا پیغمبر طريقة خود دا جواب تاسو زينو كما لراكو لا سنة وجد كري دا سي جواب دي وس لند تزام پدی خلاصه جنی پیغمبر طریقه ده خطول دین ده پیغمبر طریقه ده خو منگ حکمت یعنی ولی سڑے کوشش کی حکمت معلوم ہو ده خو لوی حکمت تجی پیغمبر ویلی او صحیح شو خو ده گوتا ولی اوچته ویده لاس اوچته ولی شو نو پدی زاندت کی ده گوتا ده چیتا اوچته کری لکتا چیتا دوانا لاسون دیس اوچته کری ده ده حدیث ثابت شو وعن جابر رضي الله عن جابر رضي الله عنه لما استوى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة على المنبر پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده جمعه پورزي وبر منبر توخته قال اجلسوا ده خلقه تهوي كيني كيني ادينا ده ثابت شوچ كلا امام منبر توخته نبيا منز كوليش یو سڑے دے امام را گئے خطیب را گئے منبر تو خطو او دے ودر دے اللہ اکبر نفل منزی شورو طریقہ سیدہ غلط غلط ہے ہوری غلط ہے امام را گئے خطبی تبا گوگی گی دے اس نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چیوکہ تو دا باز خلق لگیا دی منز کی کی نہیں کی نہیں فسمع ذلك ابن مسعود عبد الله بن مسعود رضي الله عنه سبحان الله غما انزل روانو دروازي سرو او دي دروازي سره وريدو پیغمبر وي كيني فجلس على باب المسجد الجمعه دروازي سره بي ناس پیغمبر ته بيري دي دي ته بګونه کې دوی جګار مدي او دا نور او دا شګد او دا کاني د دروازي سره کده وريدو كيني بل دروازي سره ناس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو فرآہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو تعالی یا عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن مسعود دن رازت آتا نعم دا حدیث امام بوداود را وڑے نو دا حدیث نیو دا مسئلہ ثابتش ولویا چی کل خطیب را گئے نو بیا مونز بیا با مونز نکے چی خطیب را گئے بیا با مونز بیا با نکے بس خلق سی چل کئی زمان دی خلقو کی دا ددشتی چی کل ازانو شی خطیب بناسی پا منبر بانی و ازانو شی ازان بخطن شی امام با خطبه شروع کی او دے بس شروع کی دے بس سنت شروع کی پیغمبر وی کی نئی کی نئی خلقو دا سنت وی نو پیغمبر بولو وقت نور کولے وقت بے ورکڑے وی خاص وقت بے ورکڑے وی جوی دا سنت پا کیو کی بیا بمقی قبرہ کون نو هر زکی پا یارانو بانی رد دے خوشی سکت پوش هر زکی پا رد دے یو زکی دیسے حدیث نرازی جدہ با ملگرتیا کی راش زکی یو علیم خبر کولو منگ چی کل درس ہوئی دے شیخ سر اخبر مولی سیم سر دا حدیث و دا کتابون و دوریم کولی وی بیا موتا یو رزوی دا ازلمی رو پرسی دوی موتا یو مولی سیم لکا دا سقی سر دا حدیثون تو زمان خلاف را روانی وی ما تیوی جی تکسی دا زمانگ دا مشاران نزیت پوئی کی نا وی پا دی غلی کنم
او بیا الله غته هدایت وک وغه علم ته او الله سبحانه وتعالى بحق وزيه وغه زب دي كتاب تناسوما چاكي چينا بتي كان لك زركي الله ته رجوع يريگي ده الله نه نو ما په ډډه لګولو کې د کتاب ته ما غوږ یخو ده او شیخ به لیږو ده وضاحت به یې کوو یا څه به وي ټولې مسلې به زموږ خلاف راتلي ما چې دا څه کیسه ده کتاب صحیح بخاري دی د الله د کتاب نه بعد مضبوط کتاب صحیح مسلم به په هغې پسې غوره کتاب او دا کتابونه 90% په موږ رالګېدلي دي دا څه کیسه ده آخر یا هغه صبر ته ونهشو راپاڅېږو چې ما ورته وي ما ته کنه ته د مشرانو نه ښه پوهېږي په دې وي زه غلی کړم خو بیا هم الله د هغه زړه ته هغه خبره هغه ور واچوله نو زه به سوچ وکړم د ټول حدیثونه اوس ده اوس وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي کینئ کینئ چې سنت په کې ټیم وایخ وی پیغمبر وویل چې دا سنت وکړي بیا به وروسته کینئ که نه ټولو نه اهمه خبره دی حدیث کې څه اتباع د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بغیر د چون چرانه بغیر د دینه چې زما مذهب او ستا مذهب بغیر د دینه چې زما ملک او ستا ملک بغیر د دینه چې پښتانه او سعودیان بغیر د دینه چې پنجابیان او پښتانه بغیر د دینه چې زمونږ مولا او ستا مولا بغیر د دینه چې پیقه مذهب او د پلانه مذهب بغیر د دینه چې امام شافعي او امام مالک او امام احمد بن حنبل او امام ابو حنیفه د دې هر سنه بغیر چې د پیغمبر حدیث را ورسېدو علی العین والرأس په سر سترګو عمل به پکې د عبدالله بن مسعود طریقه وګوره په دروازه کې دومره تپوس هم ونه کړو د پیغمبر نه چې ګرمي ډېره ده دلته کینم که دننه کینم او کاڼي دي په ځمکه باندې څه چل وکړمه اولی ولی اید اللہ پیغمبر تماتے ہوئی چی کینا نا نا خوچی وی وریدو چی کینای اگا بہر ناسو پیغمبر پی نظر پری ہو تو دا خود بی پا دوران که عبداللہ وی سکی راز دن راز تا تا خمانی دیوی دی دا سی دا گوی تابیداری ہو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری دیتا ہوئی خوا دا تابیداری خون کئی دی سی تابیداری با که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی چی کمزی که حدیث رایشی و سل ولا جوابون گوری و زر ولا بانی گوری نا داریک با پیسکه عمل بکه حجومی دمان زب دی مسائلو که اخرانه حدیث وعن ابی حریرت رضی اللہ عن ابو حریر رضی اللہ عنوی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کری دا من ادرک من الجمعات رکعہ چاچی دا جمعی پا ورز پا منزکی یو رکات را گیر کو جمعی پا منزکی یو رکات را گیر کو فلیصل الیها اخرى دویم دیو سر اوکی ولی دیو سر دویم اوکی جمعی منزی را گیر کو ومن فاتته الرکعتان او دا چانا چی دوان رکاتو نلالو یعنی دا دویم رکات رکو تلالا فلیصلی اربعا او قال الظهر نو بیا دیا سلور رکات دیو کی روایت کی رضی ماسبقین منز دیو کی دا روایت امام دار قطنی روڑے دی سندن اگر که کم زور دی خو پا دی معنی بنی دی روایت ثابیت دی بیا که مسئلہ شو رکسات مخ کی ما بین کردیو سا مسئلہ شو چی یو رکات تی را گیر کو منز دی را گیر کو جیو منز دی را گیر کو بل وصلی رکاتو گا دی یو رکات ندی کم را گیر کو ماسبخین منز بکی او دیو رکات نا کم سی یعنی در رکو نلان دی چی رکو دی را گیر کرا رکات دی را گیر کو چی رکات دی را گیر کو منز دی را گیر کو او چی رکو دی نلالا اخرینی رکات رکو نا اولینی رکات خطا نتلی او چی دویم رکو دی نلالا دویم رکات دی نلال او چی دویم رکات دی نلال او چی جوی منز دی نلال او چی جوی منز دی نلال نوست با کم منز که نوست با ماسبخینی منز که پوشوی بدی بنی کنه داغین بعد باب روڑے دے باب صلاة الخوف باب پا بیان دا آغا مسلو کی چی آغا تعلق ساتی دا صلاة الخوف سرا صلاة الخوف الخوف پر بی کسی تا ہوئی یہ ری تا ہوئی دا غوازی ہے لیکن یہ ری تا ہوئی چی کلا یہ ری دا دشمن
او خصوصا چې کله یره ویلی شي نو ذهن جهاد طرف ته لاړ شي. کو جهاد دوران کې مونږ څنګه بکې د یره په حالات کې ګوره د دینه بعد مسله راوړې د بابو صلاة العیدین د اختر د منځه مسله او مخکې تېره څه راوړه د جمعې مخکې د جمعې مسله وه بیا د یرې او اوس بیا وپسې اختر ولې دی د دې اختر او د جمعې په منځ کې راوړه د جمعې مونږ ډېر کې دا خو بارک الله فیک صحیح جواب شو دی ولې د اختر نه مخکې کو بارك الله فيك دا امت جهاد امت نو دا بجهادون دير كي نو اخترون خود دور ازي بكال كي او جهاد كي دي جي دا دوون دير رش ها خود دوم رم نشي كي دي لك سمر جي دا جمعي منزي نو دا جمعي منزي سكو اغير مخي كو بيا صلاة الخوف او بيا بيا دا اختر منزشو صلاة الخوف اختلاف تدا علماء چې اول پر صلاة الخوف کله نازل شوی او کله شوی دی صحیح خبره ده مضبوطه چې صلاة الخوف اول پر د بوم کال کې مشروع شوی او شوی دی وم کال د هجری وم کال د هجری د خندق او حدیبیه او د خیبر نه ورستو ذات الرقاع كي او عصفان كي او روان دي ان شاء الله دا مسالي باغا زيكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي يري منز كده وم كالو ها وم كال ده هجرت يعني كل جي ده خندق غزاوا نو باغا تيم كي ده منز لانه مشروع شه ده پو وم كال كي مشروع شه ده خندق و حدیبیا و خیبر ده طول شیو زكي چه ابو هريره رضي الله عنه روایتون روڑی بكي او ابو هريره په کوم کال مسلمان شي خیبر غزا په موقع باندې مسلمان شي مطلب دی چې د هغې نه بعد دی دموس صلاة الخوف د صلاة الخوف ډېرې طریقې راغلي دي ډېرې طریقې راغلي دي نو کومې طریقې چې ثابتې دي په صحیح حدیثونو کې په هغې باندې عمل روا دي او د یری په دوران کې مونږ کول و جهاد روان دی مونږ بکې نو دو خبرو طرف ته اشاره ده یو اهمیت ته مانځه څنګه جهاد دوران کې مونږ نه ثابتېږي نن ماښام مانځه له زه راتلم یو افریقندی ما سره میلاو شو دې دیندار هلک ته زموږ د جومات ته راځي هلكتي إنهم فتية آمنوا بربهم ناغم أنا تبوسكو إما يو كارزان لكتلي ديو وغا مالك رتوي جتب جمعات تمانزل نسي نو ما دي دي نمخي جزور جواب ركما يتاو تسوي دوم رناشنا جواب ما لراكو كانا چيزة دو وسبوري ورب الكعبة چې زه د هغه هغه جواب ته په هغه ټیم کې خو زما په دې جسم باندې ویښته ودرېدو او داسې راله دا ایمان را تازه کړو که نه څه مې را تازه کړو ما تا ورته څه ووي وایي ما ورته وایي چې دا خو زما راس المال دی دا خو زما د مال سر دی دا چې دا لاړه خو ختم شو ورسه جومات کې چې ته زما نه مونځ والې چې جومات ته منزله مزه دا خو زما راس المال ختم شو نو چې یو سړي سره کوم راس المال وي هغه تاوان کوي نو دی به ګټه د کوم ځای نه کوي ګټه خو سړی په څه باندې کوي په راس المال باندې کوي که نه ستا د مال چې کوم سر دی بنیاد دی په هغې به ته نورې پیسې وګټې نو ما ورته وایي چې بنیاد وبیلم نو زه به تا نه بیا نور څه وګټم د نن نن ماښام منزله زه راتلم او دې دروازې ته راته دغه افریقي یو ملګری ولاړو وایي ما چې دا خو راس المال دی نو بے مانا تا پوش کو جلگا دیسی ٹیم کی او مخی نوری خبری شو خاصی دی خبری تیم اولا سوچ را چی دا وزما رسول مال دی نو دا یقینا رسول مال دی
د جهاد په موقع باندې یو سړی مونږ نشي پرېښودی، د جهاد په موقع او بس راشي وي په دې سر مې بوج وي، لکه مونږ دې ولې پرېښو؟ بس دا ذهن مې لږ ټینشن دی وي زما، داسې ما له غوسه راشي که نه کله ناکله چې یو داسې نه وي چې د سر باندې مې بوج کار لله نړمه، خو په سر مې بوج مونځ مې ونه کړو، په سر مې بوج درس لرا نه لمه، لږ د هډوکي مې داسې دردېدو چې وي درس لرا نه لمه، او یو ورځ به وویني چې د هډوکو د لاسه کار پرېږدي، تبه به یي، زکام به یي، نزله به یي، هډوکي به ماتېږي، عمر به یې د شپېتو کال نه برې، او په دې توره تیاره کې به روانې دي اړهیله، او چې د مانځه شي او د دین شي نو بیا زر بانې او زر مسلې او په سر بوج دی او دړل وخت دی او پلانې ملاقات لراځي او ملګری دی او خپلوان دی او موبایل دی او دا بانې به جوړې کړي. نو صلاة الخوف کې اهم مسله چې هغه مخې ته یې ښوده پکار دي هغه دا ده چې د مانځه اهمیت، یعنی زموږ که دا مونځ چې ته کوم ځای کې ساقیته دی نو په کوم ځای کې به ساقط شوی جهاد په دوران کې. الله اکبر، یو سړی د الله د دین دپاره لګیا دی، د تورې د ګوزارونو په منځ کې لګیا دی، د ټوپک او د بمونو او د ګولو په شور کې لګیا دی، او وینې بهیږي او بدنونه ټوکړي ټوکړي کېږي، او الله بیا وایي بیا به مونځ کوي. بل کم وخت چې یو سړی به ما ته وښایي چې دې ټیم کې دې نه کوي، دغه ټیم کې مونځ نه ساقط دی. صرف مونځ کله ساقط دی تپوس نه الله نه کوي چې دې عقل کار پرېښو، او یا نه عقل خو دغه کې ټول راډو که نه خو دغه شی شو که نه عقل دې کړ یا چې مړ شي. بس یو سړی د عقل کار پرېښو دی، بے هوشه دی یا لیونه دی یا په نشه کې دی، هیڅ نشتی، یا د بدن د زړه ودرېدو بیا به مونځ نشتی، او چې دایی مونځ پېشتی. ابیا جدا مسله چې په څه طریقې سره به یې کوي، زموږ د مانځه د مسلې چې بیانول خو هم ټول دقې دپاره هم بیان کړي دي. هر سړی به د اوس مطابق به مونځ کوي. نو صلاة الخوف کې یو دا مسله، دویمه د جهاد فضیلت دی، پکې د جهاد فضیلت پکې څنګه ثابت شو؟ څوک ما په دې پوه؟ بارك الله فيكما، تاسو دواړو ته د الله علم نافع نصیب کړي، یعنی د جهاد دپاره رب العالمین په مانځه کې تخفیف راوستو، خو جهاد کې کمی رانغی، جهاد پاتې شو. جهاد به یي، جهاد به وي کوي د دشمن سره، هان صحیح ده، مونځ لږ کم کوي، یعنی مونځ د اسلام څومره عظیم رکن دی، مونځ اوچت رکن دی که جهاد؟ مونځ اوچت دی، او هغه مونځ چې هغه د جهاد نه اوچت رکن دی په هغې کې تخفیف راغی، په هغې کې کمی راغی، خو دلیل دی د جهاد په اهمیت باندې، او دلیل دی د جهاد په افضلیت باندې. پوه شوې په دې مسله؟ یو حدیث به په دې باب کې ووایو ځکه چې وخت لږ دی. ما دا خبره تاسو ته وکړه چې د یېرې د مانځه طریقې څه دي، ډېرو طریقو سره دا مونځ ثابت دی. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی دې مانځه ته اشاره کړې ده، په کوم صورت کې؟ سورة النساء کې، وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة. نو د دې مانځه تذکره، د صلاة الخوف تذکره په قرآن کې هم شته او په حدیثونو کې هم شته. څومره طریقې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابتې دي او په صحیح حدیثونو کې راغلي، په هغې باندې دې کول روا دي. یو حدیث به ووایو بیا باقي مسلې روان درس ته پرېږدو. الفصل الاول کې اولنی حدیث دی، عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابیه. ګوره، سالم ابن عبد الله بن عمر هغه وایي ما د خپل پلار نه دا روایت اورېدلې. پلار یې څوک دی؟ عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، او خاندان دي سي مزكي نيكي صحابي دي عمر بن الخطاب، او بلاري صحابي دي عبد الله بن عمر، او سالم لو فقيه امام دي بلار، او
نکاو زوی او نوسی او کڑوسی او طول علماء دیسی خاندان مزکی او دیسی اهل مزکی نو دوی چی ما دا خبر پلار نا دا خبر او ردلی دا وی چی غزوتو مع رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم قیبل نجد دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر یو پیر غزال تلو دا نجد طرف دا نجد علاقہ نجد گوری دو دی یو نجد دا دے بل نجد کم زکی دے عراق کے دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اشارہ کردی دا وی فتنی بدا غزین روزی وی اشارہ اکڑا مشرق تا باز وی پیغمبر ویلی دی چی دی علاقین بوی فتنی روزی سعودی عرب کوئی حدیث کی را گلے حال تا اشارہ مشرق تا شید پیغمبر اشارہ کردی دا مشرق تا عراق طرف تا حال تا نجد دی او نجد تاریخ روالی تا خو عوام غریبانان دا تاریخ نصد حبری تی عوام غریبانان کو سب دیتا گوری که سعودی وسر ظلم زیاده او که یو طول حدیثونه چی سمره ده ظالمانو دی اگه پا سعودیانو پیٹ کی او ده پا خبله که ڈاکیه چی که غلا کی که دخل کمال پا دروغو خوری که دوکی کی که هر سکی دل جائز دی ده با هر سکی خوک عربه معمولی اخوا ده خوشو نبی ده ظالمان دی ده هر سکی نا حدل و انصاف پا هر ٹیم کی که نو نجد مراد دا نجد دی حدیث کی بعض علماوی دا اغا غزا یا دی ذات الرقاع ذات الرقاع غزا چی پایی که دا موز شیو او ذات الرقاع و تبدیوی من کو سیرت کی ذکر کرده ذات الرقاع و تبدیوی چی صحابه کرامو سر سورلی لگیوی او خپوتی پیاده سپرونی دیر کردیو نو دا پیزارون و موزی دا اشلی دلیوی نو بید خپونی چی لیتاو کردیوی او بازوی چیرا جنده دا بوی دا توتون جوڑا شی و دا توتون جنده جوڑا کرو زکر دا تر رقاوی لکی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دگا تربت وی غزال تلو قبل نجد تربت دشمن سر وی منگلتا مخامخ شیو او دی حدیث کی مسئلی دیری دی نو پری ویدو پا دیزی بانتی وقت لگ دی او بی خبر دی روک دی نو پا دیبان دیبا اکتفاو کو کچھ استاسو ذہن کیی چی منگ بابو صلاة الخوف شروع کو اور روایت تا چاہ دے دا سالم چی زوید عبداللہ بن عمر دے اگر دخبا پلارنا خبرنا قل کئی وی چی منگ دا نجد طرف تا تلیو آل تا غزال تلیو آل تا دشمن سر منگ ملاو شو پس طریقہ باندی دوی دا مونس کردو دا با انشاءاللہ پر روان درس کے بیانو اللہ سبحانه وتعالی دی منگ پوو کی پا قرآن و پا حدیث باندی او اللہ سبحانه وتعالی دی سنگ چی پا دی دنیا کی منگل توفیق را کرے دری پیغمبر دا حدیثون دا ویلون اللہ دو سمان پا جنت کی یوزے کی بعض سلفون دا نقل دی دی چابو تیوی رازی زو چکر لیا رازی چی زو بہر تو زو ناغو تیوی زو وقت روم دا صحابہ کرام سرا او تی تلیو نی صحابہ کرام غمرشی دی پوکا تسنگ وقت تیرے و تیوی زو دا بوی دا روایتون سرا ناسی ما اگوی دا حدیثونو سرا نو دا پاسل کی وقتی رولی دا پیغمبر سرا دا پاسل کی وقتی رولی صحابہ کرامو سرا دیر خوش قسمت خلق کیو منگا الحمدللہ چا اللہ منگ تدا نعمت نصیب کرے دین خلق پا قیل و قال کی پراتی تھی تاویلی ماویلی او مذہب کتا او مذہب برا زمانگ دا پیقی کتابونا او دا غوی دا پیقی کتابونا او من خپوئے او بل خپوئے پا منبرونو بانی گپ شپ لگی لکا یو ایار ابروز بگید خپل خزی سپت کرده مالوی اللہ سما خیستا قذرا کرده پا منبرونو باندی نکور منگ سمر خوش قسمتی والحمدللہ چی منگ پا منبر باندی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری بیانیگی زمانگ پا منبر باندی دینی مسائل بیانیگی سڑی راولی گی منبر دا دا پار استعمالی جی دا سپتوی نبگی کئی دا خزو سمر دو غلطی آئی نیدی یو دیدی ممبر بے دبی او دوی دویم دیدی شرم خبری سوک دیسی وی سی باہر لگیا کسی کئی نو اللہ دیدی پا حال بانی رحم ہوکی او دا نعمت تی اللہ سبحانہ و تعالی زمانگنا ناخلی هذا واللہ اعلم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد.